الله صلى الله عليه وسلم. عزت مندو مگو تاسی دی اسلام دی دین خبر کردی ور سدا دی اسلام دین دا یو کامل دین دا او دی زوند پا طول و برخو کی دا یو شامل دین دا دی زوند پا هر مسئلہ کی دا تفصیلی هدایات او احکام لري او په دې کې آیاتونه ویلو چې کڅوک اسلام احکام بازی منی بازی نه منی په ټول اسلام کې دای نه داخليږي دغه کامل اسلام نه د الله په نزد نه قبول. یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی تاسو ټول د اسلام په دین کې دننه سه، یا په ټول اسلام کې دننه سه. ابل آیت شریف ان الدین عند الله الاسلام، یقینا مطلوب مراد دین الله تعالی ته مقبول دین الله تعالی ته هغه اسلام. بل ځای فرمایي ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه، کچوک له اسلام نه غیر بل طریقه طلب کی فلن یقبل منه، دا بل دنه په قیامت کې قبول نشي، دا به دي تاوانیان له جمله نه وي، له خاسرین نه وي. او ادي يهودو قصه هم کړي و چې هغوی ته الله دوه حکمونه کړي وو، یو دا چې يهود به یو بل نه وژني، خپل منځي جګړې به نه کوي، بل دا که یهودی چیرته بندی شي نو دوی به چنده کوي ا بندي به راخلاصوي. یهودیانو به خپل منځ کې جګړې کولې یو بل به وژل، خو سي کله به په یهودو کې یو کس بندي سو بیا به چنده اچوله وای الی چنده واچوي سي دا بندي راخلاص کو، الله حکم کړی. نو الله تعالی ورته وایي چې الله خدا حکم هم کړی اوس یو بل سره جګړې مه کوي. افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، تاسې ایمان لري په بعض کتاب آسمانی کتاب تورات باندې کفر کوي په بعض نورو. فما جزاء من يفعل ذلك منكم، نو نه ده جزاء سزا د هغو چا چې هغه دغه کار کوي له تاسو نه، الا خزي في الحياة الدنيا، مگر رسوئی به دی ته د دنیا په ژوند او دی ته سخت عذاب د آخرت په ورځ. عزتمندو نن به په دې کې بار چې په اسلام کې به سړی کاملا دننه کیږي، ټول به په اسلام کې نیلي وځي، په ټول اسلام کې د ژوند ټول برخې به د تا د اسلام او د الله د دین لپاره وي. په دې کې به نن یو څو نن یو آیت شریف یو حدیث شریف بیان. عزت مند الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمائی قل، تو او آیا ان صلاتی، یقینا دی مال منجنا و نسکی، و نسکی دغه تفسیر راغلی، نسک جمع دی نسیکه تن یو ذبح توای حلالی دی ما حلالی زه چې ذبح کوم ګډ وزه غوا غویی اوښ چرګ دا ذبح کوم، الله لری ذبح کوم، غیر الله په نامه نه ذبح کوم. دویم معنا راغلی نسک په معنا د عبادات، ټول عبادات. دریمه معنا یې راغلی نسک په معنا د دین سره. نو ته ورته وایه ان صلاتی بمال منزونه و نسکی بما حلالی بما عبادات بما طول دین و محیای و ممات بما جوند او بما مرد لله رب العالمین، دا الله لردس رب العالمین دا المنزون حلالی عبادات طول دین جوند و مرد دا بطول الله لرد، یعنی پا جوند کسی تکا وم دا بز الله لرکا وم، د ما په ژوند کې د بل چا برخه نشته ده چې زه به په ژوند کې یو داسې کار هم کوم چې هغه د غیر الله لپاره وکړم. و مماتی د ما مرګ
وایدلته ادي مرګ په حالت کې چې کومي خبرې دي ادي مرګ په حالت کې ځکه دي مرګ په حالت کې په سړی سختی راسي تکلیف راسي نو الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وایي په دې سخت حالت کې مم دي ما هر څه الله لره وي مفسرین وای وای په دې آیت کې شمول مطلب د عموم مطلب د یعنی د ما ټول ژوند عبادت و اطاعت و ذبح حلال ژوند و مرګ د به ټول الله لره وي وبذلک امرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام وای ما ته د همدې خبرې حکم سوی ته به ټول الله ته تسلیمیږي وانا اول المسلمین زه اول بنده یم چې الله ته منقاد یم الله ته تابعدار یم نو عزتمندو یو مسلمان به خپل ټول عبادت اطاعت بندگی ژوند و مرګ څه حرکات و سکنات چې دي دا به صرف د الله لپاره وي د بل چا لپاره به دی یو کار نه کوي کله چا سره څه کوي هغه به هم د الله لپاره که د مور و پلار قدر و عزت کوي الله حکم کړی که صله رحمي کوي الله حکم کړی که صدقه ورکوي الله حکم کړی مزید به تفصیل وکړو انشاءالله که چا سره دشمنی کوي الله حکم کړی د دین له دشمنانو سره له کافرانو سره له منافقینو سره هر څه چې کوي هغه به د الله په خاطر باندې کوي مرګ و ژوند به د الله لپاره عزتمندو دا حدیث شریف موږ تاسو بار بار ویلی وو متفق علیه حدیث ته بخاری مسلم دواړو روایت کړی د عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنهما روایت ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وای بنی الاسلام علی خمس دی اسلام دین دا ولاو دا علی خمس په پنځو ستنو باندې په پنځو بنیادونو باندې هغه کومې دي شهادت الله الہ الا الله وان محمد رسول الله گواہی ویل دی الله دی توحید گواہی ویل دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی رسالت اقام الصلاة المنزون قائم ول ایتاء الزکاة زکاتون ورک ول و صوم رمضان دی رمضان دی میاشت روجن ولل والحج او دی بیت الله حج کول اسلام په پنځو بنیادونو ولاړ عزتمندو تاسو دې ته سوچ وکئ دا مون ویلو بیا دی وایو اذا تکرر تقرر خبر سی بیا بیا وسی په ذهن په زړه کې ثابت است تقرر ونیس عزتمند او شهادت کې توحید شهادت کې رسالت دا د زړه خبره ده په زړه کې به د الله تعالی په توحید عقیده او ایمان او تصدیق ساتي په زړه کې به د نبی علیه الصلاۃ والسلام په رسالت په بعثت باندې یقین او باور ساتي دا قلبی عبادت شو دا د زړه عبادت شو اقام الصلاۃ المنزونه قائمول المنز دا قراءت دا خلل وسفل دي رکوع دا سجده دا قیام دا قعده دا افعال دي حرکات دي نو دي تا خبری او دي تا افعال دا الله لرسول دي تا کزیدل پاتیدل دا الله لرسول دا دي تا المنز دي تا الزکاة دا مال سو دولت سو مال دولت دي الله لپاره ورکو خو دا غدری سر عبادتون سیدی شهادتين المنز قائم والزكاة والكول دالي كول وكول عبادتنا دي شهادت ويل المنز كول زكاة والكول وسي ودس عبادت سنة كول دي الله لفاري اغا صوم رمضان اغا دي رمضان وزد خوراك نكوام دي الله لفاري نكوام شكاك نكوام دي الله لفاري نكوام خبل دي دي تننز دي كيغم دي الله لفاري ننز دي كيغم دا نکول نکول سو اغاول درې کول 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 خو دی الله لپاره سو په زړه کې عقیده دی توحید او دی رسالت ساتل دا دی الله لپاره سو رکوع سجده قیام قرائت کول دا دی الله لپاره سو زکات ور کول دا دی الله لپاره سو کول کول خو می دی الله سو نکول نکول من دی الله دی کفرات نکوم دی الله لپاره نکوم کچکات نکوم دی الله لپاره نکوم که حرام ته نه نږدې کېږم دی الله لپاره نه نږدې کېږم پنځم عبادت هغه حج حج څنګه ده هغه د ټولو عباداتو مجموعه ده په هغې کې د زړه عقیده هم ده د خولې ویل هم دي
فاغي کی کولم دی فاغي کی نہ کولم دی هغه دی عبادت او مجموعه ده په حج کې بنیت کوي اللهم اني اريد الحج فيسره لي دا نیت سو دی زړه کار دی خلی خبری دی پا حج کی لبیک اللہم لبیک لبیک ویلدار کی واجب دی پا حج کی عملی عبادت دا تواف دا سعی دا منات تللی عرفات تللی مزدلفی ترا تللی پا حج کی مالی عبادت دا زبح دا حدی دا حدی با زبح کرے او پا حج کی دی نکول عبادتم دا الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج فحج كبنك ولهم دي الله لفاره نو حج وجميع عبادت نو اسلام کو تنزوستن ولا دي مطلب دا سزو طول دي الله دي ما عقيده دي ادم سم او حج دي طول عبادات ومجموعه نو دغس علي مسلمان كده يسيد طول زون دي الله لفاره د پسوند کی و خبر یو کار کوي کنه کوي دا دی غیر الله لپاره دی نه کوي دا بده دی الله لپاره کوي دا عزتمندو اسلام دا عزتمندو اسلام بیا ویلو دا مختلف برخه لري یو عبادات دي څنګه عبادات یو عقائد ته تقسیمي او عملی عبادات ته تقسیمي عملی عبادات لك المنج روزا زكاة حج أو دوين معاملات دي معاملات أغلق نكاء بيع شراء مزاربت تجارت لچانا قرض خستل قرض ورکول كور پا إجارة نولل كور پا إجارة ورکول چاسر مزدورين وكري كول دا معاملات سو دم پا إسلام كي بس خفص لو باب لري قرآن و حديث دی فقهاء و کتابونو کی دی تفصیلی بیان سوی دی معاملات درهم اگه اخلاق دی فی اسلام کی اخلاق بیانی دی خایستا اخلاق اخلاق حسنه دا بچنگ حاصلوی سیئه اخلاق اخلاق زمیمه بد اخلاق لدین بچنگ زان خلاصوی اخلاص محبت جوادت شجاعت دا خوش صفات دی دا بچنگ بزان کراولی بغض، کینه، حسد، ریا، عجب، تکبر، غرور دا بد صفات دی لدینا بچنگ زان خلاصوی نو دا دی اسلام اغا اساسی اغا احکامات دی عبادات، معاملات او اخلاق عزتمندو دا با معاملاتو کی یو قسم سی اغیت سیاست وی اسلامی سیاست یموږ تاسو مورید بحث اغه دغه تکای سی په اسلام کې سیاست یعنی څه معنا اسلامي سیاست څه مطلب یعنی اسلام سیاسي نظام دې څه مطلب په دې باندې موږ غواړو بحث وکړو او مقصد موږ دا دی چې موږ د اسلام سیاسي نظام وپیژنو او هغه ته معتقد شو هغه ته کار وکړو کامل مسلمانان داخل اول هو يجسد مسلمان بطول زون دي الله لفاره دا سبنه سدائي بكو جماعت وكو مدرسة وكو خانقا وكو كور كي مسلماني خسي بحر راوزي كو دفتر وكو دي كي كو ادارة وكو معاملة كو دي كي ببعا دي اسلام نمنا اخلي نا كامل اسلام كتوك ولي سيزا كامل مسلمان سم اغب دي بخبل جون كي دي اسلام طول احكامات بايد وكيزين معزت مندو دي مغم ورد بحث اغا دی اسلام سیاسی نظام سی اسلام پا سیاسی لحاظ بانی کم نظام غواری یا کم نظام تا کار کنی عزتمندو نظام دا پلوغت کی اصلا دری ماناگانی لدی یو نظام اغا مزی توائی اغا تار توائی سپاده که مگو تاسی مرئی ملغلری تسبیح کی دا تسبیح سی پکم تار کی پیل سوی دی دو غتار تی نظام وای زکه دا غتار د سید تثبوت نظم ور کړی دا غمزیره سلا تثبو او مریو ملغلرو ته مزی ور کړی کدا غمزی پری کې دا غمری تسبیب ټولی دانه دانس دا دی نظام ایو معنا
د نظام دویمه معنا راځي هغه مجموعه دی یو څو اشیاو چې د یو مقصد لپاره کار کوي، د څو څیزونو مجموعه چې هغه د یو مطلب یو مقصد لپاره کار کوي. دا د نظام دویمه معنا ده. عزتمندو، دا سیاسي نظام هم دا مطلب دلته اصلا لکه تشبیه سے کړی ده چې موږ دا مسلمانان څنګه ته یو ترتیب برابر کو چې دی د یو مقصود لپاره کار وکړي او یو مقصود چې د الله عبادت ته هغه حاصل سي، لکه د تسبو کې په مریو کې په ملغلرو کې که هغه تار نه وي د هغو منځ کې ترتیب نه برابرېږي، ګډې وډې به وي. یوه مرۍ به په یوه ولاړه سي، بله به په بله ولاړه سي، بله به په بله ولاړه سي. سیاسي نظام هم همدا مطلب چې ته د خلکو لپاره یو داسې طرز او داسې طریقه انتخاب کړې چې په دې کې دا خلق ټول منظم په یو جهت په یو مطلب باندې روان سي، یو مقصد کې ته روان سي، له تشتت له اختلاف نه وساتل سي. لکه د مریو لکه د تسپو هغه مزی هغه تسپې او مریو په نظم کې راوستې دي، په ترتیب کې راوستې دي، کوم مقصد دپاره چې دي په هغې کې صحیح کار وکوي. انشاءالله د دې مزید تفصیل به په بله جمعه کې وکړو که الله تعالی موږ تاسې درلودو ژوندي درلودو. قدرمنو، د روزې د میاشتې آخري عشره ده. د روزې د میاشتې په آخري عشره کې یو شپه ده چې هغې ته لیلة القدر وایي. په قرآن کې د دې شپې ډېر فضیلت راغلی. الله تعالی فرمایي انا انزلناه فی لیلة القدر، یقینا موږ دا قرآن نازل کو د قدر په شپه باندې. وما ادراک ما لیلة القدر، ته څه پوهې کړی چې دا لیلة القدر څه ده؟ لیلة القدر خیر من الف شهر، لیلة القدر دا غوره ده له زرو میاشتو نه. یعنی که یو څوک زر میاشت عبادت وکړي او بل کس د لیلة القدر په شپه باندې عبادت وکړي، د ده عبادت به له هغې نه بهتر سي. په دې شپه کې ملائکه نازلیږي، هغه ملائکه دي الله تعالی سي کوم حکم ورته کړی د هغو احکامو تطبیق کوي. عزتمندو، لیلة القدر د قدر شپه. قدر یا قدر یا تقدیر، دا درې سره موږ تاسې ویلی شو. دا اصلا د یو شي اندازه ټاکلو ته وایي. قدر، قدر او تقدیر، یو شي ته اندازه ټاکل. دې شپې ته ولې لیلة القدر وایي؟ وایي په دې شپه کې الله تعالی د خپلو مخلوقاتو اندازې ټاکي، د خپلو مخلوقاتو اندازې معلومیي، په هغو کې فیصله کوي. په دې شپه کې فیصله وشي چې په دې کال کې به څوک مړ کېږي، څوک به پیدا کېږي، څوک به پکې پاچا سي، څوک به امیر سي، څوک به وزیر سي، څوک به فقیر سي. له دې وجې نه دې ته قدر وایي. قدر یا قدر یا تقدیر، بعضې وایي قدر په معنا دي تعظیم سره ده، د عظمت سره ده. لکه موږ تاسې وایو فلان ډېر قابل قدر ده، یعنی فلان ډېر دې قدر والا ده، دې عزت والا ده، دې شرف والا ده. وای دې شپې ته هم ځکه لیلة القدر وایي چې دا د عظمت شپه ده، دا ډېره لو شپه ده. دا شپه عزتمندو کومه یوه ده؟ په رمضان کې ده، په غیر رمضان کې ده. په دې کې د صحابه وو او له صحابه وو نه وروسته د علماوو په دې کې ډېر اختلاف ده. عبدالله ابن مسعود صاحب په صحابه وو کې یو صحابي ده، جلیل القدر صحابي ده. هغه وایي لیلة القدر دا په ټول کال کې یو شپه ده، وایي صرف په رمضان کې نه ده، کیدای شي په رمضان کې وي، کیدای شي په غیر رمضان کې وي. دا د دو رایه ده. خو جمهور صحابه وایي چې نه، دا شپه دا په رمضان کې ده. په صحابه وو کې بیا بعضې وایي دا د رمضان په اولسم تاریخ باندې ده. اولسم تاریخ یوغوی دلیل دا ده، وایي ګوره الله تعالی وایي انا انزلناه فی لیلة القدر، موږ دا قرآن نازل کو په لیلة القدر کې، د قدر په شپه. یعنی اول نزول په لیلة القدر کې، اول سنه نبی علیه الصلاة والسلام ته وحی شروع شوه، اقرأ باسم ربک الذی خلق،
دا پنځه آیاتونه دا د ليلة القدر په شپه نازل شول. یا دومه معنا یې دا کړي انا انزلناه فی ليلة القدر، کله چې قرآن له لوح محفوظ نه بیت العزت ته نازل شو. بیت العزت دا په آسمانونو کې یو داسې بیته ده لکه دا بیت الله چې په ځمکه باندې ده. انسانان دا په بیت الله تل منځونه کوي، بیت الله باندې طواف کوي. ملائکه بیت العزت تل منځونه کوي او بیت العزت باندې طوافونه کوي. قرآن اول ځل له لوح محفوظ نه بیت العزت ته نازل شو، وای دغه نزول دا په رمضان کې و، په ليلة القدر کې. انا انزلناه فی ليلة القدر. نو هغه صحابه کرام علما سوی ليلة القدر دا په ولسم تاریخ ده، هغوی وایي دا د قرآن په ليلة القدر کې نازل ده. ليلة القدر په رمضان کې ده، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. د رمضان میاشت هغه ده چې په دې کې قرآن نازل ده. نو معلومه ده ليلة القدر هم په رمضان کې ده. ولسم تاریخ ولې ده؟ وایي ولسم تاریخ ځکه ده الله تعالی سورت انفال کی فرمائی ان کنتم آمنتم بما انزلنا على عبدنا یوم القرآن یوم التقى الجمعان. وای کتاسی ایمان لری اے مومنانو فهذا کتاب چې هغه مخ په خپل بنده نازل کو، په خپل بنده څه وخت نازل کو؟ یوم الفرقان. د فرقان د فرق په ورځ، د بدر ورځ ته یوم الفرقان وای. فرقان فرق توای، بلتون جدائی توای. دی بدر په ورځ باندې اسلام غلبه وکړه، کفر شکست وکړه، فرق راغی بین الحق والباطل، حق غالب سو باطل مغلوب سو. وای که تاسې ایمان لري په هغه کتاب چې موږ نازل کړی په خپل بنده باندې یوم الفرقان، د فرقان په ورځ، دا کومه ورځ ده؟ یوم التقى الجمعان، کله چې دوه ډلې مخکې شوې، یو اهل حق او بل اهل باطل، یو نبی اسلام صحابه کرام بل مشرکین، کله چې دوه ډلې مخکې شوې. او دا ټول تاریخ او سیرت والا لیکي چې د بدر ورځ دا په ولسم تاریخ. نو قرآن په رمضان کې نازل ده، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. او بیا په ليلة القدر کې نازل ده، انا انزلناه في ليلة القدر. نو ليلة القدر په رمضان کې ده. بیا دغه ليلة القدر په ولسم تاریخ ده، ان كنتم آمنتم بما انزلنا على عبدنا يوم القرآن يوم التقى الجمعان. او يوم القرآن يوم التقى الجمعان هغه د بدر ورځ، هغه ولسم تاریخ. دا د بعض صحابه کرامو دلیل. په صحابو کې بعض صحابه وایي لکه ابو سعید خدری، هغه وایي دا یویشتم تاریخ ده، د رمضان یویشتم تاریخ ده، آخري عشره کې. یوغو دلیل ته ګوره، هغه وایي نبی علیه الصلاة والسلام ليلة القدر په خوب ولیدل. الله نبی اسلام ته ليلة القدر په خوب کې وښودل، هغه شپه یې ورته وښودله، ټول کیفیت یې ورته وښودل. نبی اسلام له خپلې کمرې نه راووتل، مسجد ته راغی، چې صحابه ورته د خپل خوب بیان کړي د ليلة القدر. هغه چې جومات ته راغی، د دوو صحابه وو په قرضه کې لانجه وه، یو ابی بن کعب و بل عبدالله ابن ابي حضردین و. یا د ابی بن کعب په عبدالله باندې قرضه وه، له هغه چې قرض غوښتل هغه نه ورکول. نبی علیه الصلاة والسلام د دې په مسله مصروف شو، د دې منځ کې صلح وکړه. ابی بن کعب ته ویل وای دا نیمای قرض ورته پرېږده. هغه ولای بس یا رسول الله ورته پرې نښودل. هغه عبدالله ابن ابي حضرت ته وویل وای پاڅېږه، اوس دا نیمای روپۍ ته م ورکړه. هغه ولای بس یا رسول الله پیسې مې ورکړې. فیصله سې وشوه، نبی علیه الصلاة والسلام ویل وای زه خو راوتلی وم چې زه تاسو ته ليلة القدر بیان کړم. خو هغه په دې کیسه باندې واوښتم، هغه د ليلة القدر خوب هغه رانه هیر شو چې دا کومه شپه وه. خو دومره مې په یاد دي چې دا ما ته چې په خوب کې ليلة القدر را معلوم شو، په شپه د ليلة القدر بیا باران وسي، په خوب کې باران وسي. د نبی اسلام مسجد داسې نه وي لنټري وپو خدا نه و، صرف د کجورو لرګي ول، په هغو باندې د کجورو خاکونه پراته ول. باران چې به وسو، باران به لاندې جومات ته راتو، بیا به مسجد خټې شو، بیا به په خټو کې صحابه ول منځونه کول. نبی علیه الصلاة والسلام وای نور تفصیل مې د ليلة القدر هیر ده،
خو دومره مې په یاد دي چې په خوب کې چې ماته الله لیلة القدر معلوم کو، په خوب کې د لیلة القدر په شپه باران وشي، د سبا لمونځ زه کوم، دا ټنډ او پوزه دا مې په خټو باندې سي، مسجد ته اوبه راغلي. ابو سعید خدری صاحب وایي وایدا د یویشتم شپه وه، بالکل موږ په اسمان کې وریځ نه لیدله، د شپې له طرف نه وریځ راغله، باران وشو، په بار مسجد کې اوبه راغلې. نبی علیه الصلاۃ والسلام چې د سهار لمونځ کول په ټنډ او په پوزه باندې په دې باندې خټې وې، هغه څنګه چې په خوب کې لیدلی وو په ویښه باندې هم همدغسې سو. وایي دا یویشتم تاریخ و دي، ما خو یاد ده. دا د ابو سعید خدری صاحب رایه ده، خو جمهور صحابه بیا وایي وایي نه، دا د اوویشتم تاریخ ده، اوویشتم تاریخ ده. نبی علیه الصلاۃ والسلام وایي کله چې له دونه د خوب هغه تفصیل هیر شو، وایي کېدی چې په دې کې د الله تعالی له طرف نه خیر وي، برکت وي، ځکه اوس که معلوم وایي چې لیلة القدر په دې شپه ده، نو بیا به ټول هغه یو شپې ته منتظر ول. اوس چې معلوم نه شو، دا چې به ټول رمضان کې سړی کوشش کوي، بلکې د عبدالله بن مسعود صاحب د قول مطابق په ټول کال کې به سړی کوشش کوي چې لیلة القدر سره برابر سم. وایي کېدی چې دا نه خبرېدل په دې کې د الله له طرف نه خیر وي. الله بعضې څیزونه له موږ تاسې نه پټ کړي دي، هغه دې موږ تاسې په هغې کې خیر وي، لکه د لیلة القدر شپه یې بالتعین نه ده معلومه کړې. نبی اسلام وایي کېدی چې په دې کې تاسې ته خیر وي، د موږ تاسې مرګ یې موږ تاسې ته نه ده معلوم کړی چې یو سړی به څه وخت مړ کېږي. په دې کې عزتمند او لوی حکمت ده، دا که معلوم وای ډېر به له مرګه مخکې لا مړ کېدل، لکه دا نن سبا یې د کورونا په نامه هسپتال ته یوسي، بس وایي یا به دلته څوارلس ورځې تېروي یا به بس مړ کېږي. نو هغه که روغ جوړ وي بس یې غوجتې وردننه کې، او دوی هغه پلاستیکونه ماسټیکونه ماسکونه ورته اغوستلي او پش پش پرېګانې پرې باندې کوي، نو چې روغ سړی هم دننه کې هلته پکې مړ کېږي. خو داسې دلې که ورته وایي بس دلته به څوارلس ورځې کې ذاتي یاد زه بچ کېږي یا به مړ کېږي، نو هغه څوک دونه زړور ده چې دی بیا پکې بچ شي. او که تاسې لیدلی یم چې په دې نامه یې هسپتال ته دننه کې، بیا بېرته نه راوځي، ځکه نه راوځي چې غوته داسې کیفیت جوړ کړي عزتمندو، ته به په خلکو کې رعب نه خورلې، ته به په خلکو کې ویره نه خورلې، ته به خلکو ته اطمینان ورکوې، سکون به ورکوې، بیان به کوي، د هر شي وضاحت به کوي، خو له دې سره سره به خلکو ته شجاعت ورکوې، خلکو کې به بزدلي نه اچوې، داسې خبرې به نه خورې چې هغه په خلکو کې بزدلي راولي. نبی علیه الصلاۃ والسلام چې په غار ثور باندې دننه شو، ابوبکر صدیق رضی الله عنه ورسره و، نو مشرکین د غار خولې ته ودرېدل. نبی علیه الصلاۃ والسلام ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته د مشرکینو خپې معلومېدلې. ابوبکر ورته وایي یا رسول الله، که داسې خپل خپو ته لاندې وګورې موږ وینې. نبی اسلام داسې نه ورته ویل چې بس نو څنګه یې کوې، والا خطي زه خرابه سوله، بس کار خراب ده. نوت لا تحزن ان الله معنا، خفن شي الله ما تاثر ده. په حدیث شریف کې راځي ما ظنك باثنين الله ثالثهما، یا تا گمان په هغه دوه کسانو څه ده چې الله یې دریم ده، الله دې ضایع کوي. موسی علیه السلام څخه کله بني اسرائیلو سره راووتل، سمندر ته راورسېدل، له شا فرعون له پوجونو سره ده، له دوی سره هېڅ نشته، نه وسلې شته نه شی شته، مخې ته سمندر ده، له شا فرعون ده، او شاوخوا ټوله دښته ده، سپېره دښته ده، یو سلوم نشته چې سړی پرې دننه شي، شګې دي، د منډې قابلیت هم نه لري. قوم ورته وایي انا لمدرکون، او موسی علیه السلام موږ پسې خلک راورسېدل. موسی علیه السلام څه ورته وایي؟ کلا ان معی ربی سیهدین، کېدی نه چې فرعون به ما پسې رارسېږي، ما سره دې ما رب ده، اوس به ما ته هدایت کوي. عزتمندو، موږ تاسې هر څوک، هر سړی په خپل کور کې، په خپل کلي کې، په خپل محله کې، دارنګه په خپله معاشره کې مسیران یو، خپلو خلکو ته د اطمینان خبرې کوي، د سکون خبرې کوي، د بزدلي او د شکست خبرې مه کوي. دا خو په زور تاسې خلک مرض راغلی نه ده، موږ خلک ورته مړه کړو. نو دا بعضې څیزونه چې الله له موږ نه پټ کړي دي، هغو په دې پټولو کې الله یو حکمت یې کړی ده. استغفر الله تعالی لی ولکم ولسائر المسلمین، وصلى الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. الله تعالی دې
دا بیان خپل حضور کې قبول او منظور کې کچې زیادت او نقصان شوی الله تعالی دې معافي وکړي الله تعالی دې موږ ته ست دې عمل کولو توفیق پیرا نصیب کړي الله تعالی دې په حاضر مجلس باندې فضل او رحم وکړي یا الله دا دې عبادت او دې طاعت او دې رحمتونو دې مغفرتونو میاشته له جهنم نه دې ازادي میاشته یا الله دې کې مغفرت نصیب کړي له جهنم نه دې کې آزاد کړي رحمت هم نصیب کړي بیمارانو ته صحت عافیت ورکړي نو یو حاجی صاحب دا یو وای کور کې بیماران دې دعا ورته وکړي الله دې بیمارانو ته صحت عافیت نصیب کړي الله تعالی دې غیبی صحت نصیب کړي نور دې حاجی صاحب ته دا سينور خپلوان دوستان دې الله دې ټول ته صحت عافیت ورکړي یا الله دې تا بندگانو روغ جوړ صحت دې تا دې عبادت دې بندگی لپاره راکړي وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.